الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أخي درس كمان سورة عبس ختم كلاو أو دي درس كمان إن شاء الله ده سورة التكويرنا شوروكو. سورة التكوير یو حدیث کی درازی رسول صلی اللہ علیہ وسلم وی چی سوک دا غواری چی قیامت وینی پخبل استرگو باندی نو سورة التکویر دی وی سورة الانفطار الانشخاق پا دیگی طور دا قیامت تذکرہ شوی نو دا سورتونی چی کم دی دا آخرنی لن لن سورتونی دا دی موضوع ہم دا آخرت سر تعلق ساتی پا دی صورت که اللہ سبحانه وتعالی انسان تا دا خبر رایدهی چی دا قیامت پورو چی کل اللہ تا مخامخ شی و دا مصیبتون دا بانی رایشی نو بیا بس جواب ورکه اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا الشمس کورت کلچن ورطا او کلیشی در قیامت حالاتی قیامت با کل رازی چی کلن ورطا او کلیشی رنائی ختمش ویذا النجوم کدرات او کلچی ستوری بی نور کلیشی ویذا الجبال سیرات او کلچی غرون روان کلیشی ویذا العشار عطلات او کلچی دلس و میاشت و بلار بیوخی ازادی پری خودیشی دلس و میاشت و حامل اوخ دا عرب و تطول نزیت محبوب دا اللوی دمر ناشنا حیبت براش پر انسانانو باندی کده چا سر دا اوخی ناغبتیم پاتی شاب پرید وَإِذَا الْبِحَارُ وَإِذَا الْوُحُوشُ حُشِرَتْ او کلچی زناور را جمع کریشی وَإِذَا الْبِحَارُ سُجِّرَتْ او کلچی دریابونو باندی وور بل کریشی او دی دریابونو باندی با اللہ وور ولگی او دا با مورش او طول بلارش با جہنم کی بتیوش دا دریابونو دا اوپا دا وورشی چی وورشی دا وور با دا جہنم دا وور سرمی لاؤشی والا یادو باللہ وَإِذَا النُّفُوسُ زُوِجَتْ او کل چی با روحو نیو زیکلشی دا بدن نو سراد یو مطلبی داری بل مطلبی داری چی دا چا سر محبت و اوی با یو زیش اگستا دا پیغمبرانو سر محبتو نیکانو سر علماو سر صالحینو سر اغو سر بطر قیامت پر روزی اوزیش در چا در دمانو سر لگی کافرانو سر لگی سائنس دانانو سر سیاست دانانو سر مالدارانو سر ادر خلقو سر لگی قیامت پر روز بدیم دا اغوی سر رپاسی وَإِذَا الْمَوْعُودَةُ سُئِلَتْ او کل چی دا جوندی خخی کریشی وی ببارکی دا بوسو کریشی آغا جنکی چی دا عربو بخخولی دا غو بارکی با تپوسوش تپوس بدا کی بی ای ذنب قتلت پا کم گناہ وجلیشی وی دا وی دا صحف نشرت او کل چی عمل نامی خوری کلیشی وَإِذَا السَّمَاءُ كُشِطَتْ او کل چی دا اسمان پوستکی ویستیشی وَإِذَا الْجَحِيمُ سُعِرَتْ او کل چی جہنم بل کلیشی وَإِذَا الْجَنَّةُ ازْلِفَتْ او کل چی جنت رانیز دی کلیشی جہنم بمرا وڑی شکان پرزو جنت بمرا نیج دیش اللہ وی اٹھول خبر دینا پر اوکر
سيقول بزلك يرى بلا شيء علمت نفس ما أحضرت پو بشي هر نفس باغ عمل چې د ځان سره راوړی دی. په دغه ورځ به هر نفس پته ولي چې څه راوړي دي قیامت. فلا اقسم بالخناس خامخا قسم خورم زه به پټېدونکو ستورو باندې الجوار الكناس چی روان دی الکنس آرام کئی دشپی یا اخکار کیگی دشپی واللیلی دا عساس او قسم دی پشپ باندی کلچ شاکی یا کلچ مخروالی والصبحی دا تنفس او قسم دی پسپا باندی کلچ ساواخلی کلچ راشی یعنی طول قسمون هذه لبارة إنه لقول رسول كريم يقينا دا قرآن خامخا وينا دا رسول دا چيزت من دي مراد تسوك تي جبريل عليه السلام رسول خو پیغام رسول والا تو يقول جبريل خو رسول خواب بلا دا چي دا خبر خدا الله دي دلته وته د جبرئیل علیه السلام خبري نو دا خو وی چې په دې چې هغه راوړي دي نور د خبرو نسبت هغه چاته کیږي اصل کې هغه هغه چاته کیږي چا چې ویلي و زه تا ولیږم چې لاړ شه پلاني پسې پلاني ته دا ووایا دا خبره به تم کې او ما هم ووایي خو بنیادي نسبت به چاته کیږي هغه به ماته کیږي خو که تاته څوک ستا په باره کې ووایي چې پلاني دا خبره کړې ده مطلب رسولې ده مطلب دغه نه چې دغه خبره شو لکه څوک دلته اعتراض وکړي چې الله وایي دا د جبریل وینا ده د جبریل وینا مته ونی جبریل کړي ده رسول الله سلم ته دا خو صحیح دغه کړي ده که خو ابتدایي دا خبرې کړي چا دي هغه الله سبحانه وتعالی اوس ګوره دې ځکه الله سند بیانوي د قرآن ښه هغه ګوته کېده کله چې یو سړی یو حدیث واوري نو بیا علما وایي د دې سند وګوره راویانې څنګه دي راویانې کمزوري خو نه دي که نه په منځ کې ضعیف راوي خو نشته دیسی راوی خوب بگی نیستی چی زاکره خراب بوده دماغی خراب تی عقلی خراب تی در اوجن خونه دی کنه یا کافر خونه دی دا قسم خبری بگی طولی که تکی اللوی دا وور سند دا قرآن دا وینا دا دا جبریل علیه السلام خانو راوی بگی سوک تی دا اللہ نباد بی سوک تی جبریل لی خانو دا جبریل سوک تی کریم اللوی عزتمند دی یو اولنی صفت عزتمندی دی ذي قوة خاوند طاقت عند ذي العرش مكين فنز د مالك د عرش مرتبي والدي طاقت ور دي نو يريغي ده چانه نه چه دروغ وي دو ما ده چه عرش والا ولا وچه ده مرتبه ور کرن ده طول نه وچه ده مرتبه کرن ده بشه وچه ده راوی شتیم نه بلا مطاع خبر من لکیگی باسمانونو کی ثمامی ثمامین با دغزه که امین امانتگر دی امانتگر دی سی چود اللہ ویلی اغرا رسی اراوی بلکو سی شو بلکو برابر دی سی دوڑا پی نشتی تسکیه چا اکڑا اللہ اکڑا خانو دا ورکڑای چاله ده ده سنگ سنه ده وما صاحبكم بمجنون او نده ملگر استاسو لی ونه نا پیغمبر تسکیه موکڑا چنه دا خبر ابر سنه ده اللہ ورکڑای ده رسالت تا پار کسوک دا اعتراضو که چی سیی ده راویان خودوانا برابر دی ولی ملاقات شوه ده سا اللہ ویواورا وَلَقَدْ رَآهُ بِالْأُفُقِ الْمُبِينِ او یقیناً دی پیغمبر لیدل دی دغ جبریل بغاڑخ کارکی داسمان ملاقاتی میشه اگر رویان رو پر خدا بلازیم دیگه وستم خسنه زم خسنه خوزم یو بسر ملاقات نریشه انو کزتا نا خبر نقل کوم دا با دروغی که نبای دروغ دی سنگ زم جی دما ته دا ویلي غته ته ښه سړی
زم خسرم خو ملاقات نه شي چې ملاقات نه شي نو مو خبرې د کوم ځینه ووري د قران سند شو وما هو على الغيب بضنين او ندي دا پیغمبر په وحي باندې بخل كون کې سجد الله يقبلني وما هو بقول شيطان رجيم او ند داوينا د شيطان رتلي شوي دا غوينا خو ند بالکل نه دا زموږ ایمان او یقین دي ابو روز دیگه مې عمر ګری ته مې موږ د قران وایي چې کاری لګه ول بری شو وایي هغه کې د سوین پیر دی شو وایي په مخه د ورکوړي نه مشرانو نه ورو په خپل موري الف با تا سانه شروع کړي و او لګي ان شاء الله لګي به د مرګ پوري روز هرې چې وایو لګي ته جوول پیر وایو د صورت ما په خپل سو پیر ویل دا او دې ذکر لګه ول پیر چې دومره خوندې به د قران کې نه دا خبرې د شیطان نشي کېږي شیطان خو پر عام انسان چې خدین داري یو قصه ودرې پیر وکي سره د بوي زمړ غلې شې سپیتی کول کې په مخه دا قصه کې اقیسه به بشری باندې بدلی کی خدای الله خبری به مخه خونك فأين تذهبون وكم ترفت روان ییتاسو چې له هر څه حق دی د قران حق دی الله تعالی ربنا نبی چې تاسو د قران مضبوط راونی صحیح کنه انه و الا ذکر للعالمین ندی دا قران مگر نصیحت دے د مخلوقات د بارا لمن شاء منکم ان یستقیم د چاچی خو خیستا سنا چی بنی غلار روان شی وما تشاؤون او نشی اختی تاسو الا ان یشاء الله رب العالمین مگر چوی غواړی رب د مخلوق مگر چوی غواړی الله چې رب د مخلوقات دی دیږي دا ثابت شو چې د انسان مشیت شته اراده خو د انسان د اراده رچا د اراده لاندې ده د الله د اراده لاندې وي تاسو نشي غوښته یو شی دغه وخت بوري چې صبر چا نه غوښتلې الله نه غوښت سوره الانفطار په دې کې د انسان په عمل باندې افسوس چې دا انسان به د قیامت پورې به ډېر افسوس وکړي چې کله دی ویني د قیامت ته ناشنا احوال او د سره سنۍ بسم الله الرحمن الرحيم اذا السماء فطرت کله چې اسمان وچوي په دې اخرنی صورتونو کې چې قرآن نه راغسته کنه موزه خصه پاویم دده بشم بدبخت سره ما ته نه دی معلوم په نورو کې خو ستاسو جبې پیړې دي نه پوهېږي په قرآن د قرآن وزن ډېر و ځکه چې پاڼې ډېرې کته پرتې دي که نه سي وزن یې بیا څه ډېر و دی اوس وزن لږ کم شوی پاڼې یخ واورېدلي یا دا کوم چې ګران طرف ته درون دا بدل دا بل ملګری ونیسي خوا کې هیڅ خبره نه دا صورتونه چې دې ته موږ قرآن نه رالو دا یعنی زما څومره ورځې وشو زه لګیا یم روزانه د قرآن نه روالې بس د ته به چې دا شیخ القراء دی د خزبانی یاد دی ټول روالې لکه یو ټکی به صحیح کې به دوه غنټو کې یو ټکی غنیمت نه دی یو ټکی یو غنیمت شو کنه شو د ظالمان یو ټکی میز د کول نه غواړي خیر دا خو څنګه اخرنی صورتونه دي مونږ وایو په منځونو کې امامانی وی منگه اولو روالی دا قرآن چی پوشی بجرا سدی دا نن یو کم دیر شما ورز دی جدا دا نسیت زی پا مخه کوم وی یو کم دیر شما ولی آمخ کریم یه چی و سر دا دو میشتو دا نسیت زی کوم دا قرآن روالی چی دو میشتو که دا قرآن دوی را غسته و دا وسا پوری لست کی ازده کرده وی لست کی یا روز آنه یو تکی روزانه یو ټکی اوس وسو ټکیو ها تقریبا شپېته ټکی به زده کړی څومره فائدہ به شي شپېته ټکی نه نه زده کوي خزه زه د مزدوري له بوزم راځن د شپې زو خو سری په د کار غ سامان ته ګوري رالی بینه ټیکدار به پیسې درکې ها ګوره یاره د بیلچم ډیر ښه کار کړی دا جبرت دا
او دا ډریل چې پروت دی کنه دا ښه زبردست سوری کوي چې سړی روالي کنه او دا څوک دلې پیسې درکوي روایله کار وکړه قرآن ته دغه شان ناسې رالی نه او بیا به پوه پی نه شو ته روانه چې پوهېږي که نه پوهېږي دا زما اخرنی نصیحت دی دینه بعد نشتی د دینه بعد بیا نشتی بیا به تاسو ته مشي دا کوم چې کومو ته چې دا قرآن راغسته ګران ښکاري او په دې کې ستاسو خیر دی زما څه خیر خو پکې نشتی چې یعنی که تاسو قرآن ونیو دی کومو چې نه دی راغسته چې ما ته به ښه یاد شي نه الحمدلله ما ته یاد دی خو زه ستاسو خیر غواړم چې یو ټکي دوی ازده کوي کنه کم سه کم په دې اخرنی سپارو کې خو څه ازده کوي کنه اذا السماء فطرت كلت اسمان وجوي واذا الكواكب انتثرت او كلت ستوري ودريجي واذا البحار فجرت او كلت درياب نروان كريشي كم تربت برواش جهنم تربت مخيوك الهور بش من جهنم تربت الله روانك وإذا القبور بعثرت أو كلت قبر ولا رابور تكريشي علمت نفس ما قدمت وأخرت بوها بشهر نفس باغ عمل جمخيني قلد يور استوي بريخيدي نسيت الله وورا يا أيها الإنسان أي إنسانا ما غرك بربك الكريم سشدوك كريت دخبل ربنا چيزت من دي سشد طوال ولم الذي خلقك فسواك فعدلك أغلى چی پیدا کړی ته نو برابر کړی نو نیغ قد والی کړی څومره مهربانه په تا باندې ته دې بیا هم دوکه شوې او لیدلی دغه نه فی ای صورت ما شاء رکبک په کوم یو شکل کې چې الله غوښتنو جوړې کړې ته کلا هجرې دسې نه ده پکار بل تكذبون بالدين بل كيدرو جنغني تاسو حساب كتاب وإن عليكم لحافظين أو يقينا بتاسو باندي خام خايف أزد كونكي ملائك مقرر دي كراما كاتبين عزت مندی لکن کی یعلمون ما تفعلون پویگی باغس چی تاسوی کوئی دا دو ملائک تی دا هر چا سر تی یو ملک خا عمل لکی و بل بدلی دا اللہ مهربانی تو گورا دا بد عمل چی لکی دا تداوی لیوی چی کل زمان دا بندس گناو کی نظر ملکا لکه ټیم ورکونه که توبو بس یو بس پریده کاغه ټیم نه بعد ته بو نو استنه یو ول ولیک شو ګناونه ولیک یو او نیک عمل الله اکبر و اے ملائکه وی چې زما د بندگان د نیک او اعمال او اراده او کی رښتینی او کده عمل د سوزر دلس پاتم شو د عمل غاجر ول پرو ولیک او چې وی کو نو لسن دولة زيادة ولي كي إلى 700 ضعف بعض أعمال بك الله وصوة چند ليرك خنو بعض بك سيدي لك إلا الصوم روجة الله بس ملائكو ولي كي چه روجة دا بس أو يا الله أجر پرير أجر آخرت تبرير يعني دي أغمى خايوت أي روجة دي سنورة وصبر صبر اجر به حساب ہے یا اللہ بندہ صبر کو سولی کو صبر ولی کی بس سونی کیا نہیں اگر پری آخرت اگر کریم ذات میں پخپل اور کی اب دا قیامت پورس پتہ لے کی دیسی اعمالی باز
اي روايت كده زي كان يجي وكس دوي اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك يلا سادس السنة وما سنت استاد باتشاي سرخ خكاري استاد مخ ديزت سرا ود جلال سرخ خكاري ملائكه وحيران شو يوبل تك تو سولي كو دير بار سمر اجر وليكو دي خو سناشنا اجر دي يلا ويدخل جمله وليكي سوي لك ده جملة لك أجر بالقيامة بورز ملايك بعض أعمال جيسي ده لا تولى مهرباني ده إن الأبرار لفي نعيم يقينا نيكان خلق بخام خاب نعم تنكي وإن الفجار لفي جحيم أو يقينا بدكار خلق بخام خاب كرموركي يصلونها يوم الدين ننوزي باغي تبورز دجزا وما هم عنا بغائبين أو نبيد داغين غايبي دنكي وما أدراك ما يوم الدين أو صفو كريتا جس دورز دجزا ثم ما أدراك ما يوم الدين بياوي ما سبو وكليتا چس دورز دجزا يوم لا تملك نفس لنفس شيئا اغورز چه اختيار بن لريو نفس دبل نفس دبارا دسشي والامر يومئذ لله او طول اختيار بدور اسرف الله سرده چه طول اختیار دا غصر دے بیارا بیتم دا غصر مضبوط جوڑک سورة المطففین پا دیکن اللہ سبحانه وتعالی دا دنیا سپکوال بین کرے و دا آخرت عظمت بین کرے چه انسان دا آخرت غوچت نعمتون پریری دا دنیا غا معمولی شیزونو پس روان شی دا غیر پار دوکی شروع کی نو پناب طول کی کمی کئی دا مکی سورت تے پا دیکن شپک دیر شایتون ری بسم الله الرحمن الرحيم ويل للمطففين هلاكت دبارد كم كونكو الذين إذا اكتالوا على الناس أغكسان دي چكلا بمعنى أخلي دخلكنا يستوفون نبوري أخلي لازان دبارس أخلي بوري أخلي أكثر دکانا غبر دغت وروخی جی خیلی میکن که قصابی یا سوک دیسی برا نیسی دیو سرم برا وروخی جی چی وینی چی تل سنگ لگی دلی زند دا پارا دا چلکی خلکو دا پارا وَإِذَا كَالُوم وَزَنُوم او کن چی پیمان کیا غویتا او یا طول کئی دا غویتا پارا یخسرون بیا کم والے کئی دا نور دا پار بھی کم والے کی ناشنا خبر اللہ اکڑا الا یظن اولائک انہم مبعوثون آیا گمان نکی دا کسان چی یقینا دوی ببیارا پور تکڑیشی ثابت شو دینا چی سوک دا بیارا پور تکی دون یریگی ناغا پا نابطول کی کمی زیادتے نکی خدا کل برا پاسی لیوم عظیم یوی ولو یو رزیتا تا قیامت دیر اگدو کجا تعریفون دی کم تعریف چی لند دیر اثر کئی چی سوک دنم تا پوسی کئی قیامت ستا وی اللہ وی یوم یقوم الناس لرب العالمین آغا ورز چی ودریگی بخلق رب دا مخلوقات تا دلن تعریف تل قیامت پول بودریگی رب العالمین کاللہی چری دیسی کمین دے پکا ان کتاب الفجار لفی سجین یقینا عملنا مدنا فرمانو پجیل کی دا سجین جیل تو بول دیو ریجسٹر دے کتاب نمورال تا ریجسٹر دے پا دی کی نمون دید چا دا جہنمیانو دا پا سجین کی پرتا دا سجین دا
لاندې و مزمکه کې پدې کې د نمونه یو ريجستر پر آسمانونو کې دی او سبحان الله په هر ريجستر کې نمونه شتي زما او ستا نوم اوس په یو ريجستر کې دی لکه چې څوک تاڼې ته راولي حکومت یې نیسي نو د مخکې نه یو لیست جوړ کړي هغه لیست ورسره پروت وي که نه نو بیا په نمبر نمبر دا کسان رانیسي راولي جیل ته یا کسی انعام ولا ورکوي پروګرام کې نوم راغواړي دشان دو رجسٹر جوڑی شوی تھی یو رجسٹر اس پر سجین کے پروت تھے بل رجسٹر پر علیین کی نبر پاسمانونوں کی او باقی کے نمون لکلے شوی دی چی ملائکو تو معلومی چی دا پلان ہے چی کل دن سا واغستی چی جی دے کم جیتا جی دا سوچ خبر او دا یری خبر وما ادراک ما سجین او تا تا سپت دا چی سده سجین دا خبر چکل اللہو کی کنن چی وما ادراک پوشی چی دا خبر دیر غٹا دا نو تا تا سپت دا سیدی اللہ غا کتاب مرقوم ریجسٹر دے لکل شوے ویل یوم ایذل المکذبین حلاکت تے پدغ ورز د پارا د تکذیب کونکو الذین یکذبون بیوم الدین هغه کسان دی چې دروغجن ګڼي ورز د جزا وما یکذب بی الا کل معتد نثیم او دروغجن ګڼي هغه مگر هر زیاته کون کے دیر گنانگار چی آخرت نا منکری اللہ ویدہ بڑھ دیر زیاته کون کے گنانگار صفت تدسده اذا تتلا علیه آیاتنا کلچل وسط لکی بد بند آیاتنا زمنگا قال نوید اساطیر الاولین داخو قسید پخانو دی کاللہ چردی سے نواب کا بلکہ ران علا قلوبیم زنگ را وستے دے بزرنو دے دوی ما کانو یکسیبون حغ عملنو چی دوی بکول در زرد ہم مسئلہ پا کم صورت کی تیرہ شئیر یاد منگا گا قاری سیب نیشتی عمری اتلاع گا با جواب راکو سور بقرہ کی دیر اللہ ری دگو رہے وہ دو استاسو اخپل لگا رہے چیتا سو آگا ٹیم کیا دا کردہ کنرہ زرط چا اللہ کمی سزاگانی ورکے اگا پا سو قسم دی اگا مالتا ذکر کردے ہوئے او دی زنگ پا کی سویم نمبر دے دا مالتا ما ذکر کردے ہوئے کاللہ چرین دا انہم عربیم یوم ایذل محجوبون یقیناً دوی با دخپل رب نبا دغورز پا پڑد کی گریشی کافران با داللہ دیدن نیشی کول اللہ تا نیشی کت ثم انہم لصال الجحیم بیا یقیناً دوی با خامخا داخلی دن کی جانم تا ثم یقالو بیا بورت ویلیشی هذا الذي كنتم به تكذبون داغ سدي چتا سبا دا دروغ جن گنل کلا ہچری دروغ جن نو گنل پکا ان کتاب الابرار لفی علیین یقینا عملنا مدنی کانو خلقو بعلیین کدا وما ادراک ما علیون او سپت رتاتا چی سد علیون کتاب مرقوم ریجسٹر دے لکل شوے یشہدو المقربون حاضری گیا غیتا نیز دیکھ رے شوی اللہ تا سوک تھی سوک اتنا حاضری ملائک نیکان خلق رازی پر جی ریجسٹر کولا ہوئی ملائک کو سرے دے
دا رجسٹر پا علیین کی دے اللہ وی دیتا نجدی چی کم دیا گا اللہ تا نجدی ملائک چی وزا جنتیانو باز نعمتونا ان الابرار لفی نعیم یقیناً نیکان خلق بخام خواب نعمت نکی علی الارائک ینظرون پپا لنگنو بناستی گوری با گوری با دو خبری دی گوری با اللہ تا نیو ترجمه داشوا پپا لنگنو بناستی گوری با اللہ تا دویم گوری با یو بلتا و مخامخ خوشحالا بی دیر زیاد من اللہ سوی تعریف فی وجوهیم نبرت نعیم پی جنبت پا مخونو داغوی کی خوشحالی دا نعمتنو یسقون من رحیق مختوم سکولے کی گی با باغوی باندی دا خالص و شرابونا چی مور با بیوالے شوی ختامو مسک مور دا غیبا مشکی مور والے شوی سمت دا یو مطلبی داری چی دوی نمخ کے بچانی کولاو کری اول پر بے دی کولاوی او یادا چی کل دوی سکی یو خدا جوی چا با نیک کلاو کری بیچی دوی سکی ختام و مسک مور داغی یا اخیری گوٹ داغی اگر بدا مشکوی نو شراب چی کلاو سکی نو اخیری خون بدا سی راشی اگر بدا مشکو راشی نو بخلکی بے خیستا خون پاتیش زکا اللہ سوی وفی ذالک فلیتنافس المتنافسون او پا دی کی دی منو کی منکون کی یا پا دی کی دی مقابلو کی مقابلکون کی ومزاجو من تسنیم او گڑن دا دغ شرابو با دا تسنیم دا چینی سرائی تسنیم او چینی دا غیر او پکیم اللہ سورا چولی دا سچینی دا عینی شربو بی المقربون چینه دا چسکی با داغینا نیزدی بندگان اللہ تا نور سا تفصیلی و نوی اللہ وی بینی آلتا وی بینی بی خوصیف دوم را دا چیو چینشتی داغین نمسا دی تسنیم او خاص دا خاص بندگانو دا پارا دا اللہ وی داغا دنیا پرستو اغا حال وورکنا وی دنیا کی بدوی سکول ان الذین اجرمو یقیننا کسان چی مجرمان دی کانو من الذین آمنو یضحکون و دوی چی ایمان والا پوری بیٹو غی کولی وی نیکانو پوری بی خاندل وی اذا مروبیم یتغامزون او کل چی با ورطیری دل باغوی باندی نسترگی بے والی او بلتا خیلم کرے گی دا وہ سمکے سی دیندار سڑے روانی دا دا بیدین دی سی او بلتا سترگی او رو تا کنو بے ایلو بیلوی دا دین ٹیک دا آغستی دا دا دیری گیری تو او گورا دا دیری پینسو تو او گورا دا چی رزان دا تقوادار جول کرے دا وہ سم دا قیسی روانی ٹولی وَإِذَا قَلَبُوا إِلَىٰ أَهْلِهِمُ قَلَبُوا فَكِهِينَ او کلچی بوابس لالوخ بالکورتا نوابس بلالوخ وشالی کونکی کورتا بورنن وطول خنداش نبو اخزی وطول بچو وطول اولی خاندی ویدل تیو روانوی ومتوا سلی ونیخ کاریدو پاقا پور مخندل جو خندار لو سمرازی دل تیو روانو مولی سیب پا اگر پوریم لطیفہ ہوئی اس را لم خاندار آجی اللہ وی کورتا بلال والتا بہم و خاندار وَإِذَا رَأَوْمْ او کلیچی بولی دل ایمان والا قالو دوی بوی اِنَّا هَاُولَئِ لَضَالُونَ یقیناً دا کسان خامخا گمراہان دی وَمَا اُرْسِلُوا عَلَيْهِمْ حَافِظِينَ
او ندی لیگلی شوی دوی باغوی باندی سوکی کونکی اللہ وی دوی سر سکار دے گمراہان دے اوکا ندی ناوی سر وی صاحب کتاب سوکی اللہ بکن وور آخرت بیسنے فاليوم الذين آمنوا لنن رزب مؤمنان من الكفار يضحكون خاندي باب كافران بوري على الأرائك ينظرون وقالنقن بناسي قوري بورتا تير شو مكسر مخك تلا جنتيان بدي يوبل سر باسكي سورة صفاتك آغا یو بوئی لکا ما سر آغا پلانے ہو او زبی دری دیندارین اما نکولم ہو خاندل بے ما پورے ہوئی نگورو چی کم زکی ہے اللہ وی دوی بسرون اور رخکارکی جہنم تا اللہ وی تم دا جہنم رخکارکی اگو تا جنتیان چی دوی تا دا نعمت خیئے ساسوش او دوی تا دا عذاب اللہ سوئی بسور صافات کی فطلع فرآه في سواء الجحيم سر براخ کارکی نوین بدغ ملگرے پمیز دا جانم کے اب سوزی آلتا پرو دو تلی جناوازو کی وی نیجدی وچی تا زم تبا کڑے وی زدیم دا جانم تا بوام ہوئی نو باغ و رزبا مؤمنان خاندی بچا پوری کافران و بوری ناس و پالنگونو باندی هل ثویب الكفار ما کانو یفعلون بدلن دور کرشوی کافرانو تا مگر دا کارنو جاوی بکول در اوی بدلن سورة الانشقاق پا دی که دا خبر دا چی انسان با دا خپل رب سر لازم ملاقات کی که عمل دا خیری جزابم مزیداری که شرینو بدلیم شر دے دا مکی صورت تے پدی کی پینزی شیطو نہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا السماء انشقت کلچی باسمان نوچوی وعذنت لربیہ وحقت او غدب کی دیخ پل ربتا او لائق دید دسرا غگی خود لازم بغگی گدی اللہ تا وَإِذَا الْأَرْضُ مُدَّتْ او کلچی با زمکا راکریشی وَأَلْقَتْ مَا فِيهَا وَدْخَلَّتْ او را غزار بگی اغسا چی با دیکی دیو خالی بشی دن بگی انسانان دی خزانی دی سید عرص برا غزار کی وَأَذِنَتْ لِرَبِّيَا وَحُقَّتْ اَوَدْ بَكِيدِ اِقْبَلْ رَبْتَا اُلَائِقْ دِدَ دِسَرَا وَقِيَ خَوْدَ بس ملاقات بوشی دا چا سرا چکر دا حالت راش ملاقات بودا چا سرا وشی دا اللہ سرا جلکہ اللہ سوئی يَا أَيُّهَا الْإِنسَانِ اے انسانا اِنَّكَ كَادِحٌ إِلَى رَبِّكَ كَدْحًا یقیناً تمشقت کون کے برسیدو کی رب اخبلتا دا رب اخبلتا ممشقت کولو سرا فملاقین ملاویدن کے داغ سرا یعنی تک کوشش کون کے بخبل عملونو کی فکوشش کولو سرا او بیابا ملاوی کی دخبل رب سرا بیجالتا خلق ملاو شاخت دو قسم دی فاما من اوتی کتابه بیمینه بس آغا سوک چی ورکڑش واغا تعمل ناما داغ بخیلاس فسوف يحاسب حسابا يسيرا نظر دا جی ساب بوکرشی دا دسرا اسانی سا دی حساب تا عرض ہوئی سوت ہوئی عرض مناقشن دا حساب پا دو طریقو دے یو مناقشن یو عرض دے عرض مؤمنانو دا پارا ہے چی صرف ہوتا اللہ ہوئی بس دانیا دا کار دکڑے وو بس نور تا پوچھتے نکی چی ولی خسری بوتا ہوئی چی دا گناہ دی کڑی وا دا لنڈی ساب دے دلتا تی مراد دا دے او چی کلا رسول صلی اللہ علیہ وسلم عائشہ رہا تا او عائشہ او چی اللہ دے چانا تا پوچھ سکونو دے با لازم جہنم تیسی ومن نوقش الحساب عذب او چی اللہ رچا سرا
خبره تری شروع کړي مسئله سره شروع کړي چې ها ولي نو عايشي به لازم جهنم ته شي. دغه جلس د الله د ولي جواب ها هیڅ اثر نشته. وينقلب إلى أهله مسرورا أو بس بشيخ بلالتا خجالا يو تفسير بعض علماء داكي جلت مراد داري جدي برا وبشي دي خبلو مؤمنان وده خجالا ويكل جلا مؤمن تعمل نامو ملوشي بخيلاس ندي بخجالا رواني دا نور مؤمنان با بس کې وی د پلانیز یو غټل نن ښا عمل نامه راغستې را روان دي. یا به جنت ته لاړ شي هلته به چې کوم خپل خپلوان یې اغوسر به خوشحالي. واما من اوتی کتابه وراء ظهري او راغه څوک چې ورګړی شي هغه ته عمل نامه د هغه وروستو د شان دغنه په ګس لاس کې او د لاس بولم شاته واړه. فسوف يدعو ثبورا نزرج يا غبارا بلي هلاكت ازان دبار بسواري هلاكت زمر شوي تبا شوي ويصلى سعيرا او ننوزي بورس وزون كتا انه كان في اهلي مسرورا یقینا دې به خپل کې خوشاله او په دنیا کې هیڅ غم نه د آخرت څخه. انه ظن ان لن يحور یقینا د ګمان کو چې چرې به واپس نشي الله ته بلا بلکې ان ربه كان به بصيرا یقینا رب دده په ده باندې لیدونکی و. فلا اقسم بالشفق نو خام خاز خسم خرم بسر والد ما خام والليل وما وسق او بشبا وغسا چشبی را جمع کردی والقمر اذا اتساق او بس بومی باندی کلاچی پورشی قسمون سر بار اخری لترکبن طبقا عن طبق خام خاتا سبا سوارش بيو حال رستو دبل حالنا مكي مشركين بوي كانوا اذا مرك سر خبر سشوا خاتم شو الله وينا حالات برج اسمر شوي خاور بي بيابا رجون ديش بيابا حساب كتاب دي بيا قيامت بروش دير احوال لي بیا جنت او جهنم دی. او یا دا عام دی چې د انسان دا ژوند چې دی پیدا شي حالات یې بدلیږي په نو نو حالاتو کې ورشي. فما لهم لا يؤمنون نو څه چل دی دوی لپاره چې ایمان نه راوړي. واذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون او کله چې لوستلی کېږي په دوی باندې قرآن نو دوی سجده نه کوي. بل الذين كفروا يكذبون بلکه هغه کسان چې کفر یې کړی دی دروغجن ګڼي قرآن او آخرت. والله اعلم بما يوعون او الله پوه دی په هغه څه چې دوی را جمع کوي یعنی په سینو کې یا په صحیفو کې. فبشروا بعذاب أليم نزير ورقدويدا ودرنا كعذاب سرا إلا الذين آمنوا مقرا كسان جيمان را ولدي وعملوا الصالحات أو عملوا نيكري دينيك لهم مجر غير ممنون نقوي دبارا جردين بريكي دنكي الله دي منتنسبك. سورة البروج مکی سورۃ ته او پدې کې دوی آیتونه دي. مقصد پدې کې دار چې ایمان والو کافران به تاسو ته تکلیفونه در رسې خو تاسو به صبر کوي لکه اصحاب الاخدود ولا سره دا چل شیو. بسم الله الرحمن الرحیم والسماء ذات البروج قسم دې باسمان بغټو ستورواله
واليوم الموعود او باغور جواده شويده وشاهد ومشهود او بازري دنقي او هازر كري شوي اغي انسان شرازيبا او بل سوكتي ها هوا بيرولي سلي بيرولي نم ملائک تاسو بیا مغلی نه شي حاضر کړی شوی او چا چې حاضر کړی دی هغه وضعیه ده که نه سوچ ته پکې ضرورت شتي قتل اصحاب الاخدود وجلې شو کندیواله کندیواله واقعه اصحاب الاخدود واقعه هغه مونږ تفصیلا بیان کړی مونږ تفصیل له بیان شو تللی خلند دغه صحیح بخاری سے مسلم کې دا واقعي نور کتابونو کې مده چې عبد الله بن التامر یو الکو د عیسی علی السلام د زمانه نه ورسته او هغه یو بچا دغه جادوګر سره کېنول او چې ته بوډا شوې نو دته دته را جادو خای بیا هغه یو نیک سړی سره ملاقات وشو دغه نه دین یې زده کو نو چې بچا باندې به دم واچو سبب ویونه الله بغله شفا ورکوله په دې طریقې سره هغه دعوت شروع کو د خلک مسلمانول د چا به څه مشکل و هغه به ورته دسې وي صحیح ده خو ته به په دغه رب باندې ایمان راوړې کوم رب چې به تا له شفا درکوي کوم رب چې به دا کار کوي د باچا سره یو ملګری و هغه ړونو هغه د ته ووي ما اورېدلي ته خلکو له سترګې ورکې واپس وایي زه نه ورکوم الله یې ورکوي وایي څنګه روانه به راپس شي وي او راپس کېږي اغه سترګې الله غته واپس کړي د بادشاہ غ ملګری په الله باندې ایمان راوړ نو بیا بادشاہ د غ ملګری ته پلانیا د غزر پټ ساتو د بادشاہ نه خوده غزینه خبر راخاره شو بلې سترګې دي او د الله واپس راکړي وی زمان الله ور سبل شکر پشتي کو وی حقیقي رب خو بلې اغه الکو بیا غ الک روختو غ او بوته غزار کو الله بچکو د غره د سکینه غزار کو الله بچکو او حقیقت ته سوري دي بیا وته دي بچ بیا دي بچا ته عزت او طریقه خیم چې ما بسنګ مړکه او دې څنګه ویل زما سره غشي پراتری د براوالي او زما د غشي براوالي په لنده کې به کې دي د ټول خلکو مکه ټول خلک برا جمع کی او ما به یوونه پوره وتړي او بیا به وې چې بسم رب الغلام ولم دا غشه پنوم د رب د چا پنوم د رب د دی الک دې دې ټکه د خلینو وښته ول ال ته خلک خبر شي چې بچا سیم دو پیری سره ولې غمل نشو دو سوچ دې ځخینه خلاص شو دغه به مو ول غو دې مړش خلک را جمع کړو او غشه رواغ شو لیندګي کی خو دو بسم رب الغلام چې غشه وې سمړش خلکو چې کړه آمنا برب الغلام زمن گم په دغه ربی ایمان د کوم شي دی الک ربو والله وی دا خو بل جا خې جوړ شو سبحان الله هغه ځوان ځان قربان کړ الله د پاره دا کوم چې زمون سره دی دی وای وره ځان ختم کړ چا د پاره د الله دین د پاره چې خلک ایمان راوړي هغه مړ شو هغه الک مړ شو ختم شو قصه ختم شو بچا سی وی چې دا خو په زرګاو په لکاو خلک دي ایمانونه راوړو وس دي چې لوکي چې کند وکنه یو دي دور غزاري او په کند کې څو لګوي ور په کې ولګوي بس کند وکنه ستي غټ غټه اصحاب لوخ ته اوس ما کند شته کې تاسو طرف ته ورشي نجران او جیزان دغه طرفونو ته الته اوس ما کند شته په دې ته به داخله غوزارل نو په یو وخت ده زنانه او د ماشوم زنانه غوزارل د غیر سره ماشوم وبغی ناغه دي ماشوم د لاس لګه وې ریده لګرورو کده نو دې کرامت ته وګوره چې ماشوم خبرې وکړي مورو کتب حق نو بیا ورزا ای ورته او مې ریک الله وی قتل أصحاب الأخدود ها
هلاك ليش والكندوالا النار ذات الوقود اور دير خشاك ولا اور بالكلو اذ هم عليها قعود كلتش دوي باغي باندي ناسو دي غالو تبناسو لكندو دي غالو تسوق بناسو باتشا دا كسان وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شود او دويبا باغكار چي دويبا بمؤمنان كو اغيبان دي قوائي كون كيو يا تماشا كون كيو خاندل بي وبي خاندل خيالهم دي سنگ كرساكي سنگ دادو كي سوزي وي سنگ دا سرمني وزي مؤمنانو پورے بے خاندل وجہ دی دو مغٹی سزا وما نقمو منهم او بدنگن لدوی داغوینا الا ان يؤمنو باللہ مگر دانچی اغوی من راولو باللہ باندی العزیز الحمید چی زور ورد استائل شویدی الذی له ملک السماوات والارض الله غزاد دي چه دا غد پارا بانچائي دا اسمانو نوو دزمكي دا والله على كل شيء شهيد والا بارش باندي قواد إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات يقينا كسان چه تكلفون ورکر دي مؤمنان سلو او مؤمنو خزودا ثم لم يتوبوا بيتوبا ندوسني فلهم عذاب جهنم نداغوي دفار ورد جهنم دي ولهم عذاب الحريق او داغوي دفار عذاب دور سوزون كده إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يقينا كسان چه ايماني را ولد وعملوا نكري دينيك لهم جنات تجري من تحتها النار داغوي دفارا جنت ندي جبيه بلاند داغين ولي ذلك الفوز الكبير دا كاميابي لو يكاميابي دا إن بطش ربك لشديد يقينا ودرب ساعدير سخدي إنه ويبدي ويعيد يقينا اللام اول بير بيدايش كي او دوبار بيكي وهو الغفور الودود او غديرا بخان كون كي او دير من كون كي دي ذو العرش المجيد خاوند عرش عزت من دي فعال لما يريد كون كي داغسد كون كي داغسد چوي غاري هل أتاك حديث الجنود أيا راغل دادا خبر دلخكرو فرعون وثمود دفرعون ودسموديانو بل الذين كفروا في تكذيب بل كعكسان چی کفر کرے دے پا تکذیب کی مشغول دی واللہ من ورائیم محیط اولا دا ہر طرف دا دوینا گیرا چونکے دے بل هو قرآن مجید بلکہ دا قرآن لویشان والدے فی لوح محفوظ پتختو ساتل شوک دے سورة الطارق پا دیکیم انسان تا دا خبر رہا ہے دول چی تبا اللہ تا واپس کی گئے تا سر با دا عمال و حساب کئی دا مکی سورت تے او پا دیکیم واللہ سایتو نئی بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء والطارق قسم دے باسمان باندے او بستوری راتلون کی دشبے باندے وما ادراک ما الطارق
او تا ته سپت د جسد د شپې راتلون کې ستورې النجم الثاقب ستورې دې پړقي دونکو ان كل نفس لما عليا حافظ نشتي هیڅ یو نفس مگر شتي باغ باندې ساتونکې د اعمالو د سوکتي نمونه سې دي کرام کاتبین فلينظر الانسان مما خلق نودي قول انسان چي دسنا بيدا شويده خلق مما دافق بيدا شويده دوبو طوب وونكونا ان دمرا سمكو بونا بيدا دي دمان ايدا قطرين بيدا يخرج من بين الصلب والدرائب اراوزي د میز د شا د سړی او د سینې د خزینه د منی د سړی د ملان روزی او د زنانه د سینې انه علی رجعه لقادر یقینا الله پر واپس کولو د دې انسان باندې قادر دی کله یوم تبلى السرائر باغ ورز چراغ کار بشی پټ رازونه د بنشنه ورز نشنه رازونه د شینو خبرې په ټوله باغ ورز راخ کار کیږي ډېری خبرې د انسانانو ساتلې پټ د ټولو رازونو نه په پړد د قیامت ورز الله یو چتی او استغفر الله مرزي ده چې څنګه څنګه عمل لږ پټ ګناونه غستا څنګه دي چې الله خو به خیر ټولو ته به خیر زکه ابراهيم عليه السلام چې کومه دعا وختي سوي ولا تخزني يوم يبعثون يلا باغرز مما شرموها هذا شرم مديش الله يباغرز فما له من قوه ولا ناصر ننبيد دد باريس طاقتونا مدد كونك والسماء ذات الرجع قسم دے باسمان را گرزی دن کے دے سنگا بار بار باران کی پمخ را گرزی باران والارض ذات صدع او قسم دے بزمکا چی چاو دن کی دا پسل تیرا خیجی تانی میوی چی سدی انہو لقول فصل چی یقینا داوینا خام خارشتینی دا وما هو بالهزل او نددا توغي انهم يكيدون كيدا يقينا دوي چلونا كي چلونا عند قران د ختم ولد بارا واكيد كيدا او زوم تدبيركم بتدبير سرا فمهل الكافرين نمهلة وركا كافران دا امهلهم رويدا مهلة وركا دويدا لقا مدا فتبه ولقي بياوي الله سورة الأعلى رسول صلى الله عليه وسلم سورة اختر بمانزكيوي او ده جمعی پا منزکی بیوی او سورت الغاشیہ مقصد دا سورت پا گیداری چرا اللہ بندگی اوکی دا دعوت نفائدہ و اخلی زن پاک کئی دا گناہونو نا آغا خبری اومنی کمی چی پیغمبرانو در وڑی بسم اللہ الرحمن الرحیم سبح اسم ربک الاعلا پاکی واید نمدر بخبل چوچتے الذي خلق فسوى اغزاد چی مخلوق پیدا کرے دے نو برابر کرے دے والذی قدر فادا او اغزاد چی اندازے کرے دا دا مخلوق فہدا نو ہدایت ورت کرے دے ہر مخلوق تے ہدایت کرے دے سمجھتا ہو دے جون دا تیرول لاری و تخولی ہر مخلوق الله تعالى جند تيرولو لا رخول والذي أخرج المرعى أو الله غزاتي
چراویستلی د گیا د پار د سریدو فجعله غثاء نحوا نو ګرځولی د بیا خشاک تور نمد الله تاخلت سنقرئك فلا تنسى زرد جيوب الولو من قتات قرآن نتان بنيريه إلا ما شاء الله مگر جاء الله يغواري أغبد نيري لك بعض آياتون قرآن كي ديسي ناسخة ومنسوخة مسلم يذكر كده بعض آياتون سنگ دي سنگ أخوشتي أخوشتي أبي غمبر تم يأتي بلکل ختم شوی دی او حکمم ختم شوی نو بلکل یہ ارکڑی دی پیغمبر دی جیسی کی مطلب دی اِنَّهُ يَعْلَمُ الْجَهْرَ وَمَا يَخْفَى يَقِينًا اللَّهَ پُوِيگِ بَخْكَارَ او بَبَتُ بَانْدِ وَنُيَسِّرُكَ لِلْيُسْرَى او اسانی بوکو دا سر اسان دین درفتا یعنی وحی بدر تا اسان کو دا دین بین اول بدر اسان کو فذکر نو نسیت کوا ان نفعت الذکرا کچرت فائی دور کولا نسیت بیان ولو ان بمعنی دا یقیناً دے یعنی یقیناً نسیت فائی دور کئی سیذکر من یخشا زرده چه نصیحت بواخلی اغا سوک جیریگی و یتجنب الاشقا او پا دد بشید دینا بدبخت انسان الَّذی یصل النار الكبرى اغا چه ننوزی بلوی ورتا ثم لا يموت فيا ولا يحيا بیا با نمر باغی کی او نب جوندی جوندی بنی؟ اگر جونی سے جون نہ دے اللہ وینا مرک شدے ونا جون شدے قد افلح من تزکا یقینا کامیاب دے اگر سوک جزانی پاکو دا گناہ انونا خدا آیتو نوازی حدیق دا سو پوئی گئے نا کنو پوئی گئی بیما توائی خدا طول دا موضوع طول مخی تیرے شوی دا وازی حدیق اکثر دا آخرت تذکیرہ دا دا گناہون نزان ساتلو تذکیرہ وَذَكَرَ اسْمَ رَبِّي فَصَلَّا او یادِكُ نُمْدَلَ بَغْبَلْنُ مُنزِوكُ بَلْ تُؤْثِرُونَ الْحَيَاةَ الدُّنْيَا بَلْ كِتَاسُ غُرَكَ وَيْجُوَنْدَ دُنْيَا وَالْآخِرَةُ خَيْرُ وَابْقَا او آخرت بیر غرد او امیش دے ان هذا لفي الصحف الاولى يقينا دا خبر خام خاب مخكينو كتاب نكوا اغي كم داوا سبا كوا نا مرا چتنا نا اخرت خبری هذا غير جواب وسوسة وسموي سمرو غيكي باوسط كشل منت بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وابقى إن هذا لفي الصحف الأولى آخرة أميشة دي أو غرر دا بمخينو كتابونو كده فدي كتاب سوداكي شوي جدا كما خبر بكي وی خوشی صحف ابراهیم و موسی چی کتابون دا ابراهیم و دا موسی علیم السلام دی سورة الغاشیہ پا دیکن دا آخرت او دا قیامت حیبت بیان شوئے دی او چی فاور از بخلق پا دو قسم مکی سورت تی شپگی شیطنی پا دیکن بسم الله الرحمن الرحيم
هل أتاك حديث الغاشية يقينا راغلي دتا خبر د پټون کی مصیبت هغه مصیبت چې انسان به بالکل راګیر کی پټ وای کی کم مصیبت ته قیامت ورځ وجوه يومئذ خاشعة باز مخنا بباور الزليلي عاملة ناصبا عمل كون كي بي زان بي استره كري عمل بي دير زياد كري خواه با طريقه در رسول صلى الله عليه وسلم بني نعملون بي كري خو زاني سلیکڑے تصلا نارا حامیا ننوزی با گرم وردا تسقا من عین آنیا سکولے کی بابا غوی باندی دا گرمی چنینا لیس لهم طعام نبیدا غوی دا بار خوراک الا من ضریع مگر دازغی دار بوٹینا لا يسمن ولا يغني من جوع نبا دوی سر بیو نبا دوی تفای دور کئی دلوگینا نا انسان جس والا فای دور کئی نولا لوگ ختمی وجوه يومئذ ناعما باز مخونه با باغور رو تازی لسعی ها راضیه نخبل کوشش نبرازی فی جنت عالیه بدن جنت کی بی لا تسمع فی ها لاغیه نباوری باغی کی بی فیدی خبری فی ها عین جاریه باغی کی بچنی روانی فی ها سرور مرفوع باغی کی با کٹنی دنگ دنگ و اکواب موضوع او گلاسون بی خودشی بمیزنو و نمارق مصفوفا او تکیگانی بی بصف کی برتی و زرابی و مبثوثا او بستری بی خوری کریشوی اللہ اکبر دنگ جنت روانی چینی دنگ دنگ تختونا و کٹونا گلاسونا و بمیزونا و پسف کے پراتی تکیگانی بدا سی پلین کے پراتی لاندی بدی تلائنی پراتی دا تلائنو بر طرف و لاندی طرف دوانا بدا سن جوڑی ریخمونا افلا ينظرون الى الابل كيف خلقت ایا دوی نګوري او خانو دا چې څنګه پیدا کړې شوې دي الله د خپل قدرت نخې بیانې ویل السماء كيف رفعت او اسمان ته چې څنګه اوچت کړې شوې دي ویل الجبال كيف نصبت او غرونو ته چې څنګه ودرولې شوې دي ویل الارض كيف سطحت او زمکی ته چې څنګه غوړولې شوې ده فذكر نبيان واد انما انت مذكر يقينا تشرف بيان انكي لست عليهم بمسيطر نيت بدوي باندي چوكي دار مقرر کړي شوي چې دوی بلاسي ایمان راوړي نه ستا کار صرف سره صرف چیرے دین بین اولی الا من تولا و کفر مگر آغا سوک چی واوڑی دو دا خبری دا منلونا و کفری و کو فیعذبو اللہ العذاب الاکبر نا عذاب بور کی دتا اللہ لوی عذاب ان الینا ایابهم یقینا خاص منگ دا یا زمان درفت دا دوی را گرزی دل دی ثم ان علینا حسابهم بیا یقینا پا منگ باندی ساب دا دوی دی سورة الفجر مکی سورت تے دیکھ دیر شایتون دی
په دې صورت کې الله د انسانانو بیماری ذکر کړی دا چې دوی د الله نه غافل دي، مقدس اوقاتو کې دوی عبادتونه نه کوي، قیمتي ورځې په دوی باندې هسې تیرې شي. وجه د دې غفلت دا ده چې دنیا په دوی باندې زورهوره شوې ده، او د دنیا سره محبت الله ویریږي. علاج دا دی چې قیامت را یاد کا، هغه ورځ چې الله به خپله حساب کتاب لراشي. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر قسم به قسم دي بوخد سار باندي، وليال عشر او بلسوش بو باندي. وليال عشر نمرات كم؟ ها ذو الحجيه، ذو الحجيه لسورجي. والشفع والوتر او بجفت وتاق باندي، جفت وتاق عرفاء يوم النحر. بعض مفسرين داول بعض ويدا منزونا طول منزونا بكيرالو لك ما خام منز تاق دي بيلا نور منزونا سري جفتي بيا ويتر تاق توديسي نويدي طول ما لقسمه خوراشو. والليل إذا يسر او پشپ باندې کله چې روان شي، هل في ذلك قسم لذي حجر، یقینا شتي په دې کې برخه د عقل والا دباره. الم تر كيف فعل ربك بعاد، آیا نه ګورې ته چې څه کار کړی و رب ستا د عادیانو سره. ارم ذات العماد، چې ارم دي ستنواله، ارم د عادیانو لقب دی ستنواله، یعنې د هغوی د کورونو ستنې ډېرې دنګې وې، دلیل دی چې د هغوی بدنونه څه وو، هغه ډېر دنګ وو. مخکې تفصیل تیر شوی د هغوی د واقعې. التي لم يخلق مثلها في البلاد، هغه دي چې نه دي پیدا کړی شوي د هغوی په شان په ټولو ښارونو کې. وثمود الذين جابوا الصخر بالواد، او سموديان هغه کسان دي چې تراشل وې کاڼي بلمنو د غرونو کې. وفرعون ذي الاوتاد، او فرعون ميخونو والا. الذين طغوا في البلاد، هغه کسان دي چې سرکشي کړې وه په ښارونو کې. فاكثروا فيها الفساد، نزياتكو باغيك فساد. فصب عليهم ربك سوط عذاب، نراول بدوي باندي ربستا، نراول بدوي باندي ربستا چابك دعزا. طول ختمكو. إن ربك لبالمرصاد، يقينا ربستا خام خاب زيد انتظار كده. پس یې انتظار کې څه مطلب دی؟ یعنې قیامت ورځې ته خبره ټوله لیټ ته صبر وکوئ، بیا هر څه به موقع راشي. انسان کې بیماری څه ده؟ فاما الانسان اذا ما ابتلاه ربه، نو هر کله انسان، نو هر چې انسان دی کله چې ازمیښو کې بده باندې رب ده ده. فاکرمه ونعمه، نو عزت ورکی دتا و نعمتونه ورکی دتا. دا ګوره امتحان دی، ګوره الله وی ابتلاه ربو، په امتحان کې دله څه ورکی؟ عزت او نعمتونه. فیقول نو وی دوی ربی اکرمن، رب زما ډیر عزت راکوما دا. و اما اذا ما ابتلا، او هر کله چې ازمیښو کې بده باندې، همدغه رب یې ازمیښو کې. فقدر عليه رزقا، نتنكي بد باندي رزق ددا. فيقول ربي أهانا، نويدي رب زما سبقاوي وكو زما. الله سبقاوي، يعني مطلب ده حاصل ده خبر داني چه ده انسانان عزت پسكي گني مالك ويم ده خلق ويم پراني الله دي رزتون چه گره سبه کري چه الله خوخشه. حجي سره غريبي نو دوی مطلب دی چې ته باندې بدانه الله عذاب الله وي. نه، دواړه امتحانونه دي.
كلا بل لا تكرمون اليتيم هجري دزين دا يعني عزت او ذلت ته په مال سره نه ډیری بلکې که ته عزت غواړې هغه دې اعمالو کې دروان چې کوم دي خو هغه تاسو نه کوئ. لا تکرمون الیتیم تاسو عزت نه کوئ د یتیم. عزت خو به دې کې دی چې د یتیم عزت وکړي خو تاسو یې نه کوئ. ولا تحاضون على طعام المسكين او تيزي نوركوي تاسو بخوراك دا مسكين باني. وتأكلون التراث أكلا لما او خري تاسو ميراس بخوراك دير سرا يعني مال دمرو. وتحبون المال حبا جما او مینا کوئی دا مال سر ډیر مینا. کلای چری دی سین دا بکار اذا دک جی الارض دکا دکا کل جو خزول شیز مکاب خزولو خزولو سرا. و جا رب کورا بشی ربستا بخبل با اللہ حساب کتاب لرائج. والملک صفا صفا او ملائک برا کشی سفنا سفنا اللہ بمخ کی مدوم آجز اولا ری طول. وجیع یوم ایذ بی جہنم او راب وستیشی بدا اور جہنم. یوم ایذ یتذکر الانسان بدا اور از بخام غانز یدخل انسان. وانا لو الذکر او دکم زینبا او د کوم جنبې د لره نصیحت اغست څه فایده نه ورکه. جهنم ولې د نصیحت اخلي خو الله نصیحت اغست فایده نه ورکه. یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی وی بده حیر مان د ما لره چې مخکې مې لېږلی وی عملونه د خپل ژوند د پاره. ګوره دغې ته ژوند وایي حالانکہ جون خود تیر کرے خودی تا جون ہوئی مطلب حقیقی جون اغدا غدے. فَيَوْمَئِذِ لَا يُعَذِّبُ عَذَابَهُ وَحَدُ نو بدر اور از بازاب نور کی پشان دالا دا عذاب سوک. وَلَا يُوثِقُ وَثَاقَهُ وَحَدُ او تلل بنشی کولے پشان دا تلل دا اللہ سوک. يا أيتها النفس المطمئنة اي نفس يقين كونك يا ده جنتي انسان ارجعي الى ربك راضية مرضية وابشخ بالربتا خوشالا خوشالا كريشوي. فدخلي في عبادي نورنا نوزاب بندگان زماكي. ودخلي جنتي او ننوز زما جنتا. سورة البلد مكي سورة شلعتون ايديك فدي سورة كاللالا خبر ذكر كرده چه انسان دا جون دا بمشاقتون كروان خوبية دادا چی لچاغ مشقت او سخت اغلا فائده ورکی او لچاغ فائده ورنکی. مومن هم سخت تیری دیندار هم سخت تیری او بیدین هم سخت تیری خود بیدین اغا سختی ستلیشی با دنیا کیم او ستلیشی با کم زیگی آخرت کیم. مومن که ستلیشی با دنیا کی خود دمشی با آخرت کی. بسم اللہ الرحمن الرحیم لا أقسم بهذا البلد خامخا قسم خرم بدي خار باندي مكة باندي. وأنت حل بهذا البلد بدي سحال كي جتنازل يي بدي خار كي يعني اشتبك موجودي يا تبا نزلی دون که ای دی خارت رازی با تو بیا. ووالد وما ولد
او قسم بهر بلار او باغج اولادي را وليدي. لقد خلقنا الانسان في كبد، يقينا پیدا کرده دي منگ انسان بسختو كي. دا خبر الله ده گره الله انسان پیدا بسختو كي ره در يعني جون طول ده سختی ده گره ده ده پیدایش ده منی ده قطره ده مور ده بچیدانی ده تل دم سختوه واده و که و جنی و گره ای برا خرچه و یوشه و بلش بچی ده خیلی تراغ ده انسان پا مور پلار بانی بیا سختوه نه همیاش ده تکلیف و ده مندی و داکتره بیا ده پیدایی سخته بیا ده لویوالی سخته بیا ده زوانی سخته بیا واده که ده سخته بیا بچی پیدایشی ده سخته بیا ده بچی ساتی ده سخته بیا بوداشی او بدنی کمزور کیگی بیا ده سخته بیا مرگ راشی بیا ده سخته بیا قبر کی سخته او طول سره سخته و سخت او دا جون که سوک بغیر ده سخته نگواری آبا لیوانه سختی با لازمی خوب ده سختو که بسه کهو صبر بکهو. ایحسب ان لن یقدر علیه احد، ایا گمان که چه هیچری به قادر نه بد باندې سوک. کافر انسان دا گمان ده یقول اهلکت مالا لبدا، ویده مال گول دی ډیر مال. ایحسب ان لم یره احد، ایا گمان کی چې ونه لیدو دی چا. الم نجعل له عینین، ایا ندی ګرځولی موږ د ده دپاره دوه سترګې. ولسانا وشفتين او جبه ودو شندي. وهديناه النجدين، او خولي دي من دتا دولاري دولاري لارد دي هدايت لارد دي قمراهي استغفال مرزي لجي كما غراكي. فلقت حمل عقبة، نون دي اولي دل دي بكنداو باندي. اصل وجده يا الله وي دی پتا کنڈاو نے دی اوڑے دلے. وما ادراک ما العقبہ، او سب وکڑے تا چی سدے کنڈاو. اللہ دا کنڈاو یعنی دا عمل گران دی دی سیدی لکا پا کنڈاو اوڑے دا تیرے دا پا دی غرونو خطا داخل سیدی. فکو رقبہ ازاد ولد مریدی، او اطعام یا خوراک ورک ولدی غریب دا. فی یوم ذی مسغبا، پا دیسی ورز کی چلوگی والدا. یتیمن یتیمتا ذا مقربا، چی خاوندق پل ولیدے. او مسکینا یا مسکین دا ذا متربا، چی خاوندق خاور دے. اسو سرم نشتی خاور دے و سرم اس. ثم كان من الذين آمنوا، بيا بيدا كسان نجيمان راولي. وتواصوا بالصبر، ويوبلت وسيت كري بصبر. وتواصوا بالمرحمة، او يوبلت وسيت كري برحم كولو. اولئك اصحاب الميمنة، دا كسان خيل اسوالدي. الله يبكي من شمارك. والذين كفروا بآياتنا، وكسان جي كفر كرد زمان بايتنا، هم أصحاب المشأمة، دي خواندان دا قسلاس دي. عليهم نار مؤصدا، ودي باندي وور دي بان كريش ويدار طرفنا. سورة الشمس مکی سورة تے، او پا دیگی پینزل سایتو نئی. غرض او مقصد دا سورة چی انسان لبکار رجیزان پاک کی دا گناونو نا و دا شرک نا و نصیحت و آخلی، او ندیکی کی پشاند آغا مجرمانو چی اللہ تبا کری. بسم الله الرحمن الرحيم،
والشمس وضحاها قسم دي بنورا وبرنا داغي والقمر إذا جلا أو قسم دي بس وميك لجي وربسي شبن وربسي والنار إذا جلا أو قسم دي بورزك لجي راخ كارك ورلرا والليل إذا يغشا أو بشبك لجي بدك ورلرا والسماء وما بناها أو قسم بأسمان أو باغلا چي جوڑ کري دي دغا اسمان والأرض وما ضحا أو قسم دي بزمك أو باغلا چي خور کري دي دغا اسمك الله قسم خوري بچا باندي فزان باندي ونفس وما سواها او قسم دي بنفس باندي او باغ الله چي داي برابر گڑي دي فألهمها فجورها وتقواها بس خولي دتنا فرماني او دتقوى لارا قد افلح من زكاها يقينا كامياب دي اغسوك چي پاكي كخبل نفس ده گناهونونا وقد خاب من دستاها او يقينا ناكام دي اغسوك چي دوبي كخبل نفس بگناهونوكي كذبت ثمود بطغواها تكذبكو سموديانو بسبب دسر كشيداوي اذ بعث اشقاها كلا جرا باسدو بدبختا داوينا سنمو قدار فقال لهم رسول الله نو يا غيدا رسول دالا ناقد الله وسقيا لياز قيد وخد الله او دوار دوبو داغي فكذبوا ندوي دروجا وقالوا بيغمبر فعقروها ولا ليك لوخا فدمدم عليهم ربهم نتبعي لا وزن بدوي باندي رب ددوي بذنبهم بسبب دقنا ونددوي فسواها نبرابر اكرت تبعي بدوي باندي ولا يخاف عقباها او نريد الله دانجام ددي كارنا هل نيري يدين جي وقول بازابور كنا قوم زمانة تبوسك سورة الليل مكي سورة تي او بدي كي يوي شايتوني بدي سورة كما الله دا خبر ذكر كري جري انسانان وعمال بدوق اسمه دي بسم الله الرحمن الرحيم والليل إذا يغشى قسم دي بشباك لجي بدك نور والنهار إذا تجلى أو قسم دي بورزك لجي روخا نشي وما خلق الذكر والأنثى أو قسم باغلا چي بيدا كري دي نارنا وزنانا إن سعيكم لشتى يقينا كوشش تاسو خامغا جدا جدا دي نهر چا كوشش دي جدا دي اچا كوشش دا دنیا دا پار دي كور جوڑولو دا پار دي اچا كوشش دا اللہ دا رضا کولو دا پار دي دا اللہ و توشی وشان كوششو نفو ندي فاما من اعطا والدقا نهر چا غسوك دي چا مالي ورقو والدقوا يوكلا وصدق بالحسنى او تصدق وكود جنت فسنيسرون اليسرى نزر دج اساني بورگو دتا اساني طرف دا يعني الدين بوتا سكو دا بوتا اسانكو واما من بخل واستغنى او اغجاجي بخلي وكوزاني ببرواكو وكذب بالحسنى وتكذب وكود خست خبري الجنة يا لا إله إلا الله فسنيسر للعسرى نزر دجي
أساني بوركو دلرا دسختي درفتا وما يغني عنه ماله إذا درد أو فايدة بورنكي دتمال دد كلاجي ديو غرزيكي وورتا فايدة بورنكي دتمال دد كلاجي ديو غرزيكي وورتا دغ مال چې دغې د لاسه د بخل کو ان علینا للهدى یقینا زمنګ بزیمه باندې خامخا لار خودی و ان لنا للاخره والاولى او یقینا خاص زمنګ د باره اخرت او دنیا ده فانذرتكم نارا تلظى نما وير وليدا سدورنا جلم بي وي مغد كار استاسو ده الله وي خد الله كار سو ده الله كار سو جواب ما لركو كم جو مخي تناسي او من بار بار داوي لجي كم كسان جواب نيشي ركو لاغ مخي تمكي ني مخي تماغ كس كيني چه اغا بزان اعتمادي ني او ويخي درسكي سزان دوبر استرائي كومه نتیجې د هغې دره وځي تاسو ما د دې څه ګورئ زه به هم خفه کېږم که نه نو دلته مخې ته چې کوم کېنئ برای مهرباني جواب راکوئ نشئ راکولی هر درس کې هغه په کار چې شاته ناشي هغې ده شاته الله بخلي یا ستنې ته ډډه یا اوده یا ویښ یا که هر څنګه هغې څه پته نه لګي او ته یاد دی یاد نه دی خو مخې ته هغه ملګري کېنئ چې هغوی ته خبره یادې یا ویښ یې دیکې خو یادولو ته هم څه ضرورت نشته ناسانه ده فانذرتكم نارا ترضى لو ما وير ولي تسدورنا نموي ما كار ده الله سو بايكم بس غلب نو كار ده الله سو يرى وركول لورنا لا يصلها الا الاشقى نن نبن نوزي دي ورت مگر دير بدبخت الذي كذب وتولى هغتي دروغجني غنو حق ومخواله ود الله ده ديننا وسيجنبها الاتقى او زرد چې بچ بکړی شي د دین تقوا دار الذي يؤتي ماله يتزكى هغه چې ورکی مال خپل د ځان پاکولو د پاره وما لاحد عنده من نعمه تجزى او نشتی د هیچا د پاره د ده سره څه احسان چې د هغې بدله ورکوي یعنی دې چې دا ښه کوي د الله د پاره یې کوي الا ابتغاء وجه ربه الاعلى مگر د پاره د لټولو د مخ درب د چې اوچت ولا سوف يرضى وخامخ حاضر د چې راضي بشتي شي مفسرین وای چې دا صفاتونه ټول ابو بکر صدیق رضی الله عنه کې نو هغه به داخلي یې باولک سوره الضحى مکی سوره ته په دې کې یو لس ایتونه رسول سم عظمت په کې بیان شوی یو سو ورځو د پاره وحي بند شي او رسول سم باندې یو مشرک زنان را لورته وی یو شیطان پری خو دی وی اوس نه راځي رسول سم خپش ولا ایتون نازل کو بسم الله الرحمن الرحیم والضحى قسم دې د ساخ په وخت واللیل اذا سجا او قسم دې په شپه باندې کله چې وغړی ما ودعك ربك وما قلا نئی پری خود ربتا و نئی ہر کڑی ولل آخرت خیر لک من الاولا او خامخ آخرت غرد استاد بارد دنیانا ولسوف یعطیک ربک فترضا او زرد چی درب کی تا ترب ستا دیر سانو تب خوش آلشی علم یجید کا یتیم فاوا آیا نوی مندل اللہ تا یتیم نو زیدر کو ووجدك ضالا فهدى او مندلي وتغافلا لا ريدر توخوا ووجدك عائلا فاغنى او مندلي وتغرب نمال دارك لي فاما اليتيم فلا تقهر بس هرشي يتيم دين وغصور تمكوا يتم يتيم ومخك واما السائل فلا تنهر او هرشي سوال قردين وميرتا واما بنعمه ربك فحدث
او هر چی نعمت در استاده نو بیانوی نعمت بیانول د دې لپاره چې د الله شکر ادا کړي دا جایز دی او نعمت بیانول د تکبر لپاره دا حرام دی. سورة الانشراح دا مکی سورة تی او پدې کې اته ایتونه دي پدې کې د رسول صلی الله علیه وسلم شان بیان شوی. بسم الله الرحمن الرحیم الم نشرح لك صدرك آیا ند پرانستی منگ ستا د پاره سینه ستا الله دا رسول صلی الله علیه وسلم سینه کولو کړې وه په حسي طریقې سره په معنوي طریقې سره معنوي یعنی الله پراخه کړې وه دین ته حسي دوه پیرې د رسول صلی الله علیه وسلم دا سینه چې ده کولو شوې ده او دا زړه د زمزم په اوبو باندې انزلی شوی د هغې تفصیل ما د سیرت په درسونو کې کړی. ووضعنا عنك وزرك او چت کړې دی موږ دا نه بوج ستا الذي يقض ظهرك هغه بوج چې ماتولی ملا ستا بوج د نبوت. ورفعنا لك ذکرك او موږ پورته کړی دی ستا دپاره ذکر ستا. فإن مع العسر يسرا يقينا د سختي سره اسانتیا ده. إن مع العسر يسرا يقينا د سختي سره اسانتیا ده. فإذا فرغت فانصب نو کله چې فارغ شي نو ځان ستړی کړه د الله په بندګۍ کې. وإلى ربك فارغب او خاص رب خپل ته رغبت کوه. سورة التين مكي سورة وبديك اتايتوني. بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون قسم دي بين زرباني وبخونا باندي وطور سينين او بطور غرباني سينين چه خيست دي يا رنا والدي. وهذا البلد الامين او قسم دي بدي خار باندي جامن والدي. تين وزيتون الاقادغة شام و فلسطین دا علاقه چلتا طول پیغمبران رغلی عیسی علیہ السلام و طور سینین موسی علیہ السلام تا اشاره دا. و هذا البلد الامین چا تا اشاره دا رسول السلام تا. لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم یقینا منگا پیدا کرده انسان بخیست شکل کی یا بخیست جوڑخ کی. ثم رددنا اسفل سافلین بیا منگا واپس کرده دی لاندی دلاندونا خسته انسان هیسوم نده چی سو بوری بگی دین داری نی زکا اللہ وی الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات مگر آگه سانچی ایمانی را ولده وعملو نیکری دینیک فلهم اجر غیر ممنون نداغوی دبار اجر دین ختمی دون که. فما یکذبو که بعدو بالدین نسی شده چی در اوجن گرزی تای انسانا ورستو دادی دلائلو نبی حساب کتاب. أليس الله بأحكم الحاكمين أي ندي الله فيصل كون كيد فيصل كون كنا. سورة العلق مكي سورة وبديكي نل سيتني ابتدائية بينزا آيات داغي واقعما كلا بيان كلاوا نا سيرة أخو جدا أه؟ دوری پاوله کی کله چې موږ اسباب د نزول د قران بیانول او دا خبره موږ بیانول چې قران په څو کال کې نازل شوه نو په هغه وخت کې موږ دا تفصیل کړو نو بیا هغه واقعي ته ضرورت نشته. بسم الله الرحمن الرحیم اقرا باسم ربک الذی خلق والولا بمدد نم دربستا غزات چی پیدایشی کرده ده. خلق الانسان من علق پیدا کرده ده انسان ده تکره ده وینینا. اقرا و ربو کل اکرم الولا و ربستا دیری زتوال ده. الذي علم بالقلم غزات ده چی تعلیمی ورکره ده بندگانو ده بقلم سرا. علم الانسان ما لم يعلم خود نه کړی د انسان د داغس چې ورته نه معلوم. کلا ان الانسان ليطغى يقينا ام دي سيدا يقينا الانسان خام خاسر کشي کوي
الرآه استغنى پدی وجه چی ویلی دخ بلزان بی پروا یا مال دارا چکن انسان مال دارا ایسر کشی بگیراش اِنَّ الٰى رَبِّكَ المن اِنَّ الٰى رَبِّكَ الرجع یقیناً رب استاتا وابسیدا ارائیت الَّذِي يَنْهَا آیتا سوچ کرده ببارد آغا سڑی کے چی منکی عبدن اذا صلا بند زما کل چی منز کئی اسوک دے ابو جہل دے منکی سوک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او تا اللہ وی تا سوچ کرده ارائیت انکان علی الہدا آیتا سوچ کردے کچر تہیدے با ہدایت باندی دا پیغمبر موسکون کے او آبارا بی تقوی یا حکم کی با تقوی باندی ارائیت انکذب و تولا آیتا سوچ کردے کچر تہیدے کچر تہیدے تکزیب کیا و مخڑے تا سوک چی مانا کئی علم یعلم بی ان اللہ یرا اے ندے پودے بدے چی یقیناً اللہ ہی نہیں دے کاللہ ہی چری دیسی ندہ بکار لئن لم ینتہی کدے غلے نشو لنصف عن بالناصی خام خاو بداغو دے بتندی باندے تندے دے ٹھول نہیں زد منزے دے زکر اللہ تندے یا دے ناصیت کاذبت خاطیہ تندے دروغ جندیر گنانگار فلیدو نادیا نراودی وبلی دیخ پل مجلس والا سندو زبانی زرد چی منبر اولو دیکھ کون کی ملائک جہنم تا کلائی چری دی سند پکار لا تو تیو خبر ممن دادا وقت وسجد وقت ریب و سجدہ لگا واو زان نیج دی کاللہ تا سورة القدر مکی سورة تا بدی کی پینزائی تنی دا قرآن عظمت پا کبین شوئے او دا لیلت القدر بسم اللہ الرحمن الرحیم اِنَّا أَنزَلْنَاهُ فِي لَيْلَةِ الْقَدْرُ یقیناً منگ نازل کردے دا قرآن پشمد عزت کی تفصیل ما دوری باولے کی کردے جسنگ اللہ نازل کردے پا کم شپا کی لیت القدر شپا کم شپا واقعی کی اختلاف او سنگ اول پر قرآن نازل شئے بیا سنگ دیر اشکالے کیا طول تفصیل تشئے وَمَا أَدْرَاكَ مَا لَيْلَةُ الْقَدْرُ او سب پوہ کرے تا چی سدش پا دا عزت لیلت القدر خیر من الف شهر شپا دا عزت غور دا دا زرو میاشتو نا غور دا دا زرو میاشتو نا دنہ دا زرو میاشتو پشا چاچی لیلت القدر پشپا کی عبادتو کو لکہ سنورت یا کال عبادتو چیو تقریبا تنزل الملائکت والروح فیہا بیذن ربیم اراکو زیگی ملائک او جبریل علیہ السلام باغی کے بحکم در بخبل من کل امر بہر یوکار ان ہر کار ببارک تقدیر لکلے کی یہ یوکار کن سلام سلامتی والد ہی دغشبا حتی مطلع الفجر تر راختو دا سبابوری سورة البینہ پا دیکھ اللہ سبحانہ وتعالی دا خبر بین اکڑے جب بندگان پیغمبران تو زورت لری بل اللہ چلی طول پیغمبران دین سو اغیو توحید دین بسم اللہ الرحمن الرحیم لم یکن الذین کفروا من اہل الكتاب والمشرکین نو کافران دا اہل کتابنا و مشرکان منفکین ختمی دن کی دا دنیانا حتی تاتی یوم البینہ تردی جراشی دوی دخکار دلیل اللہ ما دا وقت بورینا ختمول چی سو بوری میں سنو راوستے دلیل دلیل سوک دے رسول من اللہ چی اغا پیغمبر دے اللہ دے طرفنا یتلو صحفا مطہر الولی پاک پانی فیا کتم و قیمہ پاکی کی حکمون دی عدل والا پاک پانی نو قرآن مراد دے او کتم و قیمہ حکمون دی بیا بدی قرآن کی وصل اللہ بدی بینی دا اہل کتابو چی دو اختلافات دا دید اللہ سنی دی پیدا کری چی دوی سر علم نو بلکہ سر دا علم اختلافات پیدا کری وما تفرق الذین اوتو الكتاب او ندی جدا شوی آگا کسان چی ورطا ورکڑے شوی دے کتاب الا مگر من بعد ما جات هم البینا ورسو دا دینا چی راغے دوی دا خکار دلیل رسول سلم راغے او دا غیر بعد دوی اختلافات پیدا کرو خود پتو جدا حق دے
وما أمروا إلا ليعبدوا الله أو ديت حكم نوشوية مقر دديت بندقيو كيدا الله مخلصين له الدين خالص كهنكي يغلر دا بندقي حنفاء شكلكي بدين باندي ويقيم الصلاة وبابندي كويد منزا ويؤتوا الزكاة وركوي زكاة وذلك دين القيمة ودا دين دي مزبوط يا دا دين دي دكلك والكو پیغمبران مخک مسئلہ تیرا شوی دا رسول سم سوی وی منگا سیو منگا رونیو خو پپلار کے نور میرے نیو مورم جدا دا پلارم یو دے نو دین بنیاد یو دے توحید و عقیدہ ہاں بعض احکام و شرائع کی تبدیلی رات لیشی خو پا عقیدہ کی تبدیلی اغنی راشی ان الذين كفروا من اهل الكتاب والمشركين يقيننا كسان كفر كريد اهل الكتاب ومشركاننا في نار جهنم خالدين فيها اورد جهنم كي بي هميشه بي باغي كي اولئك هم شر البريه ذا كسان دوينا كار خلق دي بمخلوق كي ان الذين امنوا وعملوا الصالحات يقينا ناقصان جيمان را ولد وعملوني كردينيك أولئك هم خير البرية دا قسان هم دوي غردي بخلقك جزاء من ربهم جنات عدن بدل دوي بنز درب دوي جنتون داميش والدي تجري من تحت الانهار شبيه بلاند داغين ولي خالدين فيها ابدا هميشه بي باغيك هميشه رضي الله عنهم ورضوا عن رازي دي الله دوينا ودوي رازي دي دلانا ذلك لمن خشي ربه داني متون داغ شاد فاردي شيريك دخبل ربنا الله لمن تنسك سورة الزلزال پا دی صورت کہ اللہ دا آخرت حیبت بین کرے او دا چی ہر عمل چی تکے ذرہ برابری منو لاغی بدل بتا تمیلاوی بسم اللہ الرحمن الرحیم اذا زلزلت الارض زلزالها کلچو خزولشیز مکاب خزول داغی سرا وأخرجت الأرض أثقالها أو رأوب باس اسمك بوجن أخبل وقال الإنسان ما لها أوي بإنسان سشويد دي اسمك لرا يومئذ تحدث أخبارها بعد غورز ببيان اسمك أخبل خبرنا حديث كي ديجي خبرنا داري جي پر انسانانو باندې بگوئی کی چی دا عمل کرده دا دا کاری کرده دلتا من تفصیل نیشو کولا یو غوخ لگ ده پر مخی تفصیل دیر زیاد شوی ده دویم دا چی زمان طبیعتو بخانه ده کسوک تفصیل ده ده لندو سرطون وری ده غالن اغم الحمدلله ما کرده ده اغم ملاویگیم دا غبینونا پا مکتبو کی پا انترنیت پا یوٹیوب چی بسکی گوری تفصیلی مشتی او مختصر مشتی چی سوک فائدہ غستہ گوڑی اگر پا ہر طریقہ فائدہ غستے شاو چی سوکی ناخلی ناکاغتا سرا اتا گینٹیم ناسی دا قرآن پا درس کی سنگ چراغل غریب آقشان آقشان واپس لارش بی ان ربک اوحالہ پا دیو جا چی ربستا حکم کڑے دیا غتا يومئذ يصدر الناس اشتاتا باغورز بوابش خلق الله تا دلي دلي ليروا اعمالهم تديد بارجو خويش ياوي تعملنا داوي فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يرى نشاج عملكو باندازة زري خير نوين باغا ومن يعمل مثقال ذرة شرا يرى او شات يعملك باندازة ذري بد نوين باغا سورة العاديات موجودة لسورة الزجر بعدم الشكر لربي انسان ترى تنور كول شكر نادا كيدا اللاد نعمتونه
بسم الله الرحمن الرحيم والعاديات ضبحا قسم دي باسنو مندوون كبان دي جهنيجي فالموريات خدحا بياور راوشتون كيري بوالو دخبوسرا شكرا مندر دير تيزوي فالمغيرات صبحا بياملكون كيري دسار بوخي فأثر نبي نقعا نراو چتے باغی سرا غبار عملہ چونکی ہو دوڑش اللہ اکبر ناشنا منظر دے اللہ ہوئی فوسط نبی جمع نو منستن نوزی بدے غبار کے دلید کافران دا دا غبار ہی یو ہی دو بگی ورن نوزی کافران در تو مجاہدین اس سنو دیر پارا ذکر کرو چی یو خوب گی جہاد را جواندے کی دو منا چی اللہ وی انسانا تا دی اسن خوی برت واخ لکن سمر زور وردے خو آغا سا کئی سا چو تا مالک کوئی پا دی مالک کی زور دیر دے کبا دی اس کی اس کی خو بیام کئی آغا سا چی مالک کوئی او ماو تا سمر کمزوری ہو او مالک چرا تا سوی آغا منو نیو منو دیتا بکی اشارت ان الانسان لربه لکنون یقینا انسان در بخبل دیر ناشکر دے و انہو علا ذالک لشید او یقینا ناغبیا خام خواب دی باندی خبردار دے یا گوا دے بخبل منی و انہو لحب الخیر لشدید او یقینا دے دا محبت دا مال سر دیر سخ دے عام انسان او دا طبیعت تے چی مالی سر دے خواخت دے خب باز بگی بیاغ دی چیزانی لمن دا مرین نیولے تول انسان او دا مال سر محبت خب من دا خبر مکی ذکر کرنگو ما سر ٹیم نیشتی زی چی خبری کم سوچ میرا چی دی ذکرنے ومین دوا سیزی خو ما تا صدا خبر ذکر کرده و چی مال دی مال نسورلی جوڑا که لپاس بگرزه نبیا با کامیابی ایس خبر نه مال سر محبت تیز ما سر محبت ستاو سر دی راقم دی بلی طولو دی خود دی مال نسورلی جوڑا که گرزه بینو مزیه با او کی دا اللہ پا دینی و لگاو پا خفل دی مزیه واخ خو چی کل تا دا مال سور لیشی دقا پیٹی بیا گر زورا گر زورا دا خوٹی کلی او سوڑا کی گی دا کلی ابلا کی گی دا ندا اللہ پا دین با خرچو کی نبا پزانو کی خوار و زار با دی دنیا نلارش افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور اینو نبوی گی دے کل چی برا بور دکڑی شی آسوک چی بخبرونو کی دی وحصل ما فی الصدور او راخ کار بکڑی شی آغس چی بسینو کی دی ان رب بیم یوم ایدی لخبی یقینا رب دوی بدوی باندی بدغور سخام خبردار دی سورة القارعة مکی سورت تے یول سیتونی بدی کم اللہ دا آخرت حبت بین کرے بسم اللہ الرحمن الرحیم القارعة اغورز چٹنگون کی دا زنو لرا مالقارعة صدا تنگون کی رز وما ادراك ما الغارعة او سبو اکڑیتا چی صدا تنگون کی ورز یوم یکون الناس فاغور چی شبا خلق کالفراش المبثوث پشاند بتنگانو خوار وارا و
وتكون الجبال أو شبا غرنا كاللعهن المنفوش طشان دولي وألي شوي. فأما من ثقلت موازينه مساغ سوكجي درانشي بس أغسوك جدرني جتلي دعمل نداغا فهو في عيشة راضية نديبي بخشالة جونكي. وأما من خفت موازينه أو أغسوك جسمك جتلي دعمل نداغا فأمه هاوية نزيد وبسيد دبهاوية كندي. وما أدرى كما هي أو تتسبد ذا جسد ذا كندا نار حامية ورد سخت قرم. سورة التكاثر أتيتني بديك مكي سورة رتنا وركي الله إنسان تجي إنسان غافل دي ودنيا بس لگي دلي. بسم الله الرحمن الرحيم ألهاكم التكاثر غافل كريتاسو هرست ديروالي ديروالي دي هرست هرست ديروالي بارسك مال بچي كور دنيا الله ويدي غافلك لجاوي لجاوي حتى زردم المغامر تردي جلالي بقي خبر ندا. الله أكبر الله يبقي رزق مرة شوي يعني مطلب داري جي لالي مريم بخبلو لا سنو كسكن مقبرو دفع غير رسم ختم نشو. كلا دي سند بكار سوف تعلم زرد جب وبشيداسو. ثم كلا بيا هجر دي سين دبكا سوف تعلمون زرد جب وبشي كلا هجر دي سين دبكا لو تعلمون علم اليقين كچر داسو بويده با يقيني علم سرا بيا بنا غافلة كيده يرس ممدير نكوال تاسو بويله جمار غرازي يدوم يرست سزرت. لترون الجحيم خام خايني بتاس جهنم ثم لترون عين اليقين بياب خام خايني اغبستر قود يقين يعني مخامخ بيني. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم بياب خامخا تپوس کی گیتا سنا بد اورز مبارد نعمتن کے یار سب تپوس کی. سورة العصر واللہ العظیم جی یہ سورة تیری کی نظر اغوخی بگی پاتی کی دمگنا بیا پتنی شی اللہ با دورز منگ ترا کئی نبرا کئی بیا پتنی شی دا قرآن بچا تدی سوایو نبوایو. سورة العصر مكي سورة بدي يدري آياتون دي يو دير جامع سورة لند و غند سورة بدي كالله ده انسان مرض و ده علاج ذكر کرده. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر قسم دے بزمان باندی یا قسم دے بمازیگر باندی دا زمانہ دے چی انسان دے وقت قدر ونکو زائے کو یا دا مازیگر دا وقت خاص پدی زکر کو کی دا ٹیم کی اکثر دا تاجران و دا تجارت گرمی اللہ دغا وقت ذکر کچھ دی ٹیم کی انسان تاوانیش. ان الانسان لفی غسر یقینا انسان خامخا بتاوان کی دے طول انسان بتاوان کی دے
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات مگر آغا کسان چی ایمان را وڑے دے وعملو نیکڑی دی نیک وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر او وصیت کڑے دے یو بلتا دا حق او وصیت کڑے دے یو بلتا دا صبر سورة الهمزة دا مکی سورت دے و بڑی گی نهای تنری اللہ بگی بد صفات بین کلی جی ردی نزان ساتی بسم اللہ الرحمن الرحیم ویل لکل همزة الهمزة تبایی دا دهر عیب لگا ان کی او بدی و ان کی دا بارا همزا عیب لگا ان کے دے لمزا عیب لگا ان کے بجبا همزا کی اشارہ دا لمزا کی جب استعمال شو وجہ دا چی خلق سپک گنی الَّذِي جَمَعَ مَالًا وَعَدَّدًا آغا چی را جمع کرده ده ماله و شماری آغا يحسب ان ماله اخلده گمان که چی یقینا مال ده ده بامیشه و ساتی ده کلا دسین ده لینبذن فی الحطمه خامخا غزار بکرشی ده بحطمه ورکه وما أدراك ما الحطمة أو سبو كريتا تسشد حطمة نار الله الموقدة ورد الله دي جبل كريشويد التي تطلع على الأفئدة هغدي جورخيجي بزرن باندي إِنَّا عَلَيْهِمْ مُؤْصَدًا يَقِينًا دَاوُرْ بَبَدِي بَانْدِي جُخْكْلَي شَوَيْهِ دَهَرْ تَرَفْنَا فِي عَمَدٍ مُمَدَّدًا بَوْقْدُوْقْدُوْسْتَنُكِي سورة الفيل مكي سورة تبين زائتوني اللہ بكي اشارة کرده هلاكت ابراهتا نو واقعا مگه تفسیر البصیرت کی بیان کړل ته و اوري بسم الله الرحمن الرحیم الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل ایت نګوري چې څنګه کارو کو رب ستاد اتیانو والو سرا سبحان الله قران ختمي کې نو الله بیا اشاره وکړي یو وخت دې سو چې دا قرآن لا نور راغلی په دغه کال وي دا قرآن چې په چا نازل شوی دا هغه پیدا شوی نه تاسو چې وي دا کوم قرآن ختموي جوهري خبرې په قرآن کې ترتیب دې سیغه چې خونه نه قرآن ختمي واقعا د اتیان ول راله لو راید کا هغه وخت همدغه کال وي ستاسو دا پیغمبر پیدا شوی او دا قرآن یې تاسو ته بیان کړی دا تی چې نن ختمي ألم يجعل كيدهم في تضليل أي أنه قرز وليتشل الله داوي ببربادئك وأرسل عليهم طيرا أبابيل أورالي قلي ولا باغوي باندي مارغان دلي دلي ترميهم بحجارة من سجيل ويشتلي أغوي بكانو دار كانو نجيبا خشيو بوركي فجعلهم كعصف مأكول نوي قرزو لأغوي بشان دبوسو خلالي شو سورة القريش په دې صورت کې الله سبحانه وتعالی دا مسله بیانوي چې الله دې له مرکز درکو نو خیال یې ساتي کنه
بسم الله الرحمن الرحيم لإيلاف قريش الذي دي قران سرا ناس تبار بار منت نصیب کی والله دا اخری پیر نہ گرزی لیلا فی قریش تعجب دے بمنا د قریش و د دنیا سرا الى فی رحله الشتاء والصيف من داغوی دا سفر دا جمعی او دا ووڑی سرا دو سفری بے کولے تجارت دا پارا ووڑی گبا شام دتلو جمعی گبا یمن دتلو اللہ وی دمرا نعمتون ادر کلو دا خیستا خیستا سفرون کوئی فلیعبدو رب هذا البیت نو بندگی کوئی درب ددی کور الذی اطعمهم من جوع اغزاد دے چی خوراکی ورکڑے دے دویتا چی بچی دل وگینا و آمنهم من خوف او آمنی ورکو دویتا دیرینا سورة الماعون مکی صورت تے بدی کی وایت جنہی شپک بد صفات بگی اللہ بین کری جدا دا منافقان و مشرکینو ازانتی ساتھی بسم اللہ الرحمن الرحیم ارائیت الذی یکذب بالدین اے خبری تداغ چانا چی دروغ جن گنی دن فَذَلِكَ الَّذِي يَدْعُو الْيَتِيمِ نو داخو آغا کس دے چی دکی ورکی یتیم تا وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ او تیزی نو ورکی بخوراک دا مسکین بانی فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ نو حلاکت دے مسکون کو لرا الَّذِينَ هُمْ عَنْ صَلَاتِهِمْ سَاهُونَ هر کسان جی دوی دا منزون اخبالو نغافل دی طول بگی دن داخل دی سوک منز بخبال وقت نکی سوک قصدن اسی پا کورونو کی کئی دی طول دا پار تبایی دا منز سجده سی نلگی رکو سی نلگی الَّذِينَ هُمْ يُرَاؤُونَ هر کسان جی دوی خود نکی بخبالو عمل نسرا ويمنعون الماعون او منكي دفايديشز چاله فائدہ نہ ورکی نو ته زن بچ ساتر دی صفتنا سوق دنا سی شی او والی سی شیتا سری س سامان پی سی او ستا وس کی یو ستا طاقت کی ناغلا سامان ورکوا سورة الكوثر مکی سورۃ تدری ایتونه دی شان نزول داری چی مشرکینو دا خبر کولا چی رسول سم ناری نبا چی نبا دکی اینو دے میرات تے دا دا تذکیر بنا کی اللہ دا سورت نازل کو بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر یقینا منگ در کڑے دے داتا دیر خیر دیر خیر کی دیر خبری دن نر علی نو دیکی دن حوز کوثر عمر اللہ دی منتر حوز کوثر نو بنصیب فصلی لربک وانحر نو منسکوا دقبل رب دبارا و قربانی کوا خاص داغ دبار دین دا مسلم صاحبی تشوا چی بٹ غٹ اختر کی با موز مخ کی قربانی با مخ کی موز با مخ کی بیا با قربانی کی ان شانیک هو الابتر یقینا استا دشمن
خاسغ بخير دي ننوي بغمرة ستاتس كيره خوبيه ميشه ده پار ستا دشمن بخير دي ده تذكيره بختمش سورة الكافرون مكي سورة تي پدي كده الولا والبرا مسألة ده دوستي دلاله د دشمنانو سره باندې کې دوستی دلاله دوستانو سره وکي مشرکان راغلي ویته یو کال زمونږ دی بوتانو بندگی کوم به یو کال ستاره دی الله کو الله وینې دی سی باندې کې بسم الله الرحمن الرحيم قل يا ايها الكافرون توايا كافران لا أعبد ما تعبدون بندگي نكم داغي جتاسوي بندگي قوي وأنا أنتم عابدون ما أعبد أو نتاسو بندگي كونكي أي داغ چاچي زي بندگي كوما ولا أنا عابد ما عبدتم أو نز بندگي كونكي أم داغ چي بندگي كوي تاسو ولا أنتم عابدون ما عبد أو نتاسو بندگي كونكي أي داغ چي زي بندگي كوما لكم دينكم ولي دين ساسو دبارا ساسو دين دي أو زما دبارا زما دين دي دي وقتنا دي جهاد مسألة نو نتاسو خبل كاركو ومن با خبل كاركو سورة النصر مدني سورة تودريه توني مقصد دا سورة اي پیغمبرا جون دي بختمي دو دي نوزان تيار ساته او موږ ته اشاره ده چې مسلمانانو دا مبارک مجلس په ختمېدو دی او دا مبارک میلمه تلو والی دی او دا روژه ختمېدو والی ده نو دعاګانې ډېرې غواړئ او استغفار تاسو هم ډېر کوئ چې الله زموږ کوتایانې وبخي بسم الله الرحمن الرحیم إذا جاء نصر الله والفتح كل جرى لم رستد الله فتحا مكة فتح شو عمر بن الخطاب رحمه الله القرية جمع كرو ويدري سورة مقصد سر امتحان تيغستو چا سوي چا سوي عبد الله بن عباس سوي وي كاري دي سي جي دي الله خبرو كي جي پیغمبر وقت ختم دو والا ہے دا حجۃ الوداع نه بعد نازل شي اخرنه حج رسول سم کړه او پاغه حج کې رسول سم درې سلور زینو کې دا خبره کړې و لعلی لا احج بعد عام هذا وکي دي چې زبه حج ونک په یو ځکه وی لعلی لا القاكم بعد عام هذا کې دي چې به تاسو سره ملو نشموي حج زده کې زمانه په یو ځکه وی لعلی لا اراكم بعد عام هذا کې دي چې مدینه بس به تاسو ویننم معاذ بن جبل تيويلوي لعلك تمر على قبري او مسجدي تبراشي دي يمن معاذ خو بيا بزمون بقبر بني تيرش او زمون بجمات بني بتيرش نو بدي سورة كي الله سبحانه وتعالى پیغمبر صلى الله عليه وسلم تا خبر ور گئی چې ستا جون په ختمه دو دی ته خپل کار ختم کو د الله نه بخاله ډې رواړه کله چې غټ عبادت ختم شي نو خلک په اخره کې بخانه غواړي کله چې راله مرسته د الله او فتح شو مکه ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا وين تخلق چی داخلی گی بابا دین دا اللہ کی ڈلی ڈلی فسبح بحمد ربك واستغفر نو پاکی بین و سردستائنی در افستانا
واستغفر هو بخان غوار داغن ديرا إنه كان توابا يقين نغلا توب قبل كده. عائشة النووي رسول صلى الله عليه وسلم بدينا بعد بيا فركوك وبسجد كده دعاء ديروي سبحانك اللهم ربنا وبحمدك اللهم اغفر لي وكل جوي توين خلق دل دل داخلي بيتم كان نورست برسول صلى الله عليه وسلم وفدونا روانو تقريبا يولك سليري زر يولك سلويخ زر صحابة كرام بيداشو هذه سرد الدرس مختتام تورا سيدو سبب ان شاء الله ده سورة اللهبنا يا ده سورة المسد نما شوروكو ده سلور سورة نما سبا وايو الله سبحانه وتعالى دي منقبوكي بقرآن وحديث من سبنك